والحمد لله رب العالمين. سمرة كسانو فتح نکلی 43 جناب صدر مجلس انتہائی معزز مکرم صاحب قدر مفتیان عظام علماء کرام او دا علاقی غیرتمند و پختنو مسلمانان رونو من مخی استاد المناظرین شیر دیوبند حضرت مولانا مفتی محمد ندیم المحمودی سے حفظہ اللہ تعالی تفصیلی خطاب دا قرآن کریم پا موضوع باندیس تاسو ما خطاب فرمائلو او یقیناً ستاسو دا علماء و کم کارکردگی چه بیان کڑا کمشان بیان کڑو یقیناً تاسو خپل باندې وګورئ چې 42 کسانو قرآن کریم تکمیل ته رسول دي واړه ماشومان او بچی دي په دې معاشره کې او په دې مادي دور کې او د هر طرف نه انټرنیټ په دنیا کې په نورو سیسټمونو باندې ټول کفر دې پسې لګېدلی دی چې زمونږ او ستاسو قرآن کریم دې ته تکلیف ورسوي زمونږ او ستاسو د قرآن عظمت ته او زمونږ او ستاسو د مدرسې ته ټیس ورسوي نن ټوله دنیا د مدرسې نوم نن ټوله دنیا د قرآن کریم د دې نوم نه دې حده پورې خایفه ده چې سمو د مخکې د امریکې په یو عدالت کې قرآن کریم د مجرم په کټیره کې کېښودو او په هغې د امریکې یو باسي کیس جوړوي او هغه دا وایي چې دا قرآن کریم معاذ الله فسادی کتاب دی معاذ الله د دنیا کې امن ختم کړی دی او بیا د امریکې هغه جج چونکې دا قرآن کریم نسخه خو لفظي نسخه وه قرآن کریم په دغه عدالت کې مخاطب کوي وایي ته خپله صفایي کې سویل غواړي او بیا دغه جج دا فیصله کوي چې د قرآن نه زنځیرونه تاو کوي په یو توره کوټنۍ کې وغورځوئ چې دنیا کې څو پورې امن نه راغلی نو دی به دغسې وي او که زه دا تپوس وکړم چې آیا په دنیا کې دا امن تباه کړی چا دی په دنیا کې د دې ډراون ابتدا چا کړې ده په ټوله دنیا کې په د جاپان په هیروشیما ناګاساکي باندې بمونه چا غورځولي دي وګورئ تاسو نن د ټولې دنیا بدماشان او تانیداران آیا دغه کافران نه دي نن په ټوله دنیا کې آیا دا ظلم دغه خلک نه کوي